نحمده ونصلي على رسوله الكريم. زما معززين طلباء کرامو، زمنگا د علم النحو دویم سبق دے مصنف علی رحمت فصل اول بیانوی تاسو تا نو فصل اول کی تاسو تا وضاحت کی د کلمې او کلام نا نو دا ولی د کلمې او کلام نه خبره کوي. نو تاسو پرون ویلیو چې دا علم النحو موضوع چې دا دا کلمه او کلام دی، او دا هر یو علم کې چې بحث کیږي د هغه د موضوع نه کیږي. ما یبحث فیه عن عوارض الذاتیه. نو مصنف علی رحمت وضاحت کوي چې کومه خبره د سړی د ژبې نه وځي هغه ته لفظ وایي، بیا که لفظ معنا لري نو هغې نوم موضوع دی، او که بلا معنی وي نو محمل دی. عربی ژبه کې د لفظ موضوع دوه قسمه دی، یو مفرد او بل مرکب. نو مصنف علی رحمت دلته یو څو خبرې ذکر کړې او د هغې تفصیل کو تاسو ته. یو لفظ لغوي او اصطلاحي تعریف څه دی، دا خو تاسو ته پته ده چې لغوي او اصطلاحي تعریفات تاسو زده کړي دي. نو لفظ په لغت کې مطلق غورځولو ته وایي، لکه عربو نه دا مقوله مشهوره ده چې اکلت التمره ولفظت النوات، ومې خوړله کجوره ومې غورځو اډوکې. دا خو یې لغوي تعریف شو. ستاسو نه څوک تپوس وکړي ته لفظ معنا لفظ څه ته وایي، ته به ورته وایي لفظ مطلق غورځولو ته وایي. او په اصطلاح کې تعریف تاسو ته ما یتلفظ به الانسانو، چې په دې لفظ باندې تلفظ کوي انسان، حقیقت کانا او حکمن، که دا حقیقي وي او که حکمي وي. مطلب ته خبرو کې یا اشارو کې، موضوع کانا او محمل، که دا موضوع وي خبره واضح وي او که محمل وي، څوک په پیش او که په پی نشي. بیا تا ته ویلی چې لفظ موضوع دا په دوه قسمه دی، او په خبره چې زمونږ کیږي نو په لفظ موضوعانه به مونږ بحث کوو. علم النحو کې چې بحث کیږي دا علم موضوعانه کیږي چې څه معلومات خو یې که نه، او محمل الفاظ داسې دي چې پته نه لګي چې دې څه ویلي، نو هغه نه سره بحث نه کیږي. نو بیا دا تا ته وایي چې لفظ د موضوع دا په دوه قسمه دی، یو مفرد دی او بل مرکب دی. مفرد هغه یوازې لفظ ته وایي چې یوه معنا وښایي، او دې ته کلمه هم ویل کیږي. نو مفرد تعریف کوو. مفرد د اسم مفعول صیغه ده، د باب افعال نه، افرد یفرد افرادا. او مفرد په لغت کې هغه یوه مفرد لغوي معنا څه ده او اصطلاحي څه معنا یې ده. نو مفرد په لغت کې یوازې والی ته وایي، او اصطلاحي تعریف نورو مصنفینو هم کړی دی، او د نحو امیر شارح د نحو امیر مصنف هم دا کړی دی. مفرد لفظ باشد تنها کې دلالت کند بر یک معنا و آن را کلمه گوین. مفرد هغه یوازې لفظ ته وایي چې دلالت وکړي په یو معنا او د ته کلمه هم وایي. دا اصطلاحي تعریف شلو. یو مفرد دی بل مرکب دی. نو د مفرد تعریف تاسو ته کیږي، او د مرکب تعریف وروسته تاسو ته را روان دی. نو وجه د حصر په مفرد او مرکب کې دا ده چې دا لفظ به خالی نه وي، یا د جز د لفظ به دلالت کوي په جز د معنا باندې یا به نه کوي. که جز د لفظ دلالت کولو په جز د معنا باندې نو دا مرکب دی، او که جز د لفظ دلالت نه کولو په جز د معنا باندې نو دا بیا مفرد. لکه زید شو، ګوره زید دا لفظ دی، د ده څونه جزونه دي، زا یا دال. اوس زید کې اولنی چې کوم دا جز دی لفظ د زید کې زا ده، نو ته زا زا کوه. اوس دا زا دا دلالت نه کوي په زید باندې، په خلاف د زیدن قائمون کې. اوس زیدن قائمون، نو زید یو جز شو او قائمون دوه جزه شو. نو که زید وی نو دا اوس څه شو، نو دا مرکب شو. نو زید دلالت کوي په جز د معنا باندې نو دا څه شو، دا مرکب شو. او
لفظ صرف لفظ د زید کراواله نو دا مفرد دی دا ولی مفرد دی الکه جز د لفظ جز د لفظ سو دی زا یا دال او دا زا دلالت کوي په زید باندې نه کوي نو داسې شی شو دا مفرد شلو نو مصنف علی رحمت فرمایي مفرد هغه یوازې لفظ ته وایي چې یوه معنا وښایي او دې ته کلمه هم وایي بیا کلمه په درې قسمه ده اسم فعل حرف کلمه په درې قسمه ده نو اسم فعل او حرف اسم تعریف درته کوي دا اسم ها کلمه ده چې هغې معنا بغیر د بلې کلمې د پیوسته کولو نه معلومه شي او په دې کې د دریو زمانو ماضی حال او مستقبل نه هیڅ زمانه نه موندلی کیږي لکه رجل عالمون او مفتاحون اسم تعریف دا دی اسم ها کلمه ده چې دلالت کوي په خپله معنا باندې او مختاج نه وي یو د دریو زمانو ته نو بیا اسم بیا په درې قسمه دی جامد دی مصدر دی او مشتق دی جامد تعریف درته کوي جامد هغه اسم دی چې نه په خپله د چا نه جوړ وي او نه د ده نه څه لفظ جوړ وي لکه رجلون او فرسون نو د اسم تعریف تاسو ته وشو اسم هغه کلمه ده چې په خپله معنا باندې دلالت کوي او محتاج نه وي یو د دریو زمانو ته بیا اسم په درې قسمه دی جامد دی مصدر دی او مشتق دی جامد تعریف درته کوي دا هغه اسم دی چې نه په خپله د چا نه جوړ وي او نه څه د ده نه او نه د دې نه څه لفظ جوړ وي لکه رجلون او فرسون رجل د چا نه نه دی جوړ دا بس جامد دی او نه د نه څه جوړیږي او فرسون دا هم نه دا د چا نه جوړ دی او نه د ده نه څه جوړیږي او اصطلاحي تعریف ادارې مالې سبیه نمو و حرکتون و حیاتون او دویم نمبر مصدر دی نو مصدر هغه اسم دی چې په خپله له چا نه نه جوړیږي په خپله ګوره دا د چا نه نه جوړیږي البته دې نه ډېر الفاظ جوړیږي لکه نصره او ضربه نو نصره چې جوړ دی دا نه نصرن نه جوړ دی او ضربه د ضربن نه جوړ دی او اصطلاحي تعریف ما یصدر عنه شیء چې صدور کیږي د دنه د شیزونو دا مصدر دی نو د دنه شیزونه را جوړیږي خدا پخپله د چانه نه جوړیږي او مشتق دا هغه اسم دی چې د مصدر نه جوړ وي لکه ضربه نزاربون او نصره نناصرون نو ضربه خو پخپله باندې د ضربن نه جوړ لې خو به دا ضربون دا د اسم فاعل صیغه ده د ضربه نه جوړ لې نو دا مشتق دی او د مشتق تعریف اصطلاحي داسې دی چې ماخوذ من لفظ اخر چې دا جوړ وي د بل لفظ نه بیا د فعل تعریف درته کوي فعل ها کلمه ده چې د هغه معنا بغیر د پیوسته کیدلو د بلې کلمې نه تا ته معلومه شي او زمانه پکې موجود وي لکه نصره ینصرو او ضربه یضربو نو د فعل تعریف فعل ها کلمه ده چې په خپله معنا باندې دلالت وکړي او محتاج وي یو د دریو زمانو ته او د فعل بیا څلور اقسام د ذکر کړي دي ماضي مضارع امر او نهي حرب چې دی دا ها کلمه ده او حرب څه د حرب وضاحت درته هم کوي حرب ها کلمه ده چې د هغې معنا بغیر د پیوسته کیدلو د بلې کلمې نه معلومه نه شي تا ته حرب هغه کلمه ده چې په خپله معنا باندې دلالت نه کوي محتاج وي اسم او یا فعل ته لکه من او فی دا حروف دي اوس دا من او دا فی دا محتاج دی چا ته یا به اسم ته محتاج وي یا به فعل ته تر سوچ د دې حروفو سره اسم یا فعل ملاو نشي هیڅ فایده نه حاصلیږي خراج زید من الدار دخل عمرو فی المسجد نو ګوره خراج زید من الدار دا من الا فایده ورکړل چې داسې شی شو جمله کې رااله چې دا من الا فایده ورکړه چې په اسم باندې داخل شو دخل عمرو فی المسجد امر داخل شو په مسجد کې ته حرف دو قسمونه دی یو عامل دی بل غیر عامل دی نو عامل هغه دی چې عمل کوي لکه فی دی ګوره فی المسجد کې دی فی د مسجد ته څه ورکړی ده کسرې ورکړی زیرې ورکړی دی او من الدار کې دی من الدار ته څه ورکړی کسره او زیرې ورکړی دی
بعض حروف هغه دي چې هغه غیر عامل دي کم حروف هغه چې کم غیر عامل دي هغه به روستره روان دي هغه به تاسو ته کتاب په اخر کې هغه وضاحت کیږي چې هغه شپارلس قسم دي حروف د تنبیه دي حروف د ایجاب دي دغه شان حروف تفسیر دي حروف مصدریه دي حروف تحذیز هغه به روسته تاسو ته به روان نو سبق آسان دی سه مشکل نشته دی سبا به د مرکب لفظ وضاحت کوو چې مرکب څه ته وایي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.